خان څنګه وسلام څنګه ما شاء الله الله فضل لي بس من قبل مرغولي ده او الله پاکم له دې ژوندۍ راکړه مبارک یو خو تاسو مبارکي وایو خو کچته دې وطن ته د قرباني ضرورت پیښ شنو رستکیږي خو نه ماشاء الله څنګه چې راغله او مولیدله ان شاء الله د سبا کم دې مونږ به هر وخت کفن په سر تړلی او هر وخت سلام کوم تاسو جذبی ته سلام کوم یقینو کې چې دا داسې مشران زمونږ یې د وطن لپاره سر د قربانۍ نه درېغ نه کوي کنه نو یقین وکړئ زمونږ د وطن به نه خرابېږي او دغه وحشتګردو ته یو پیغام ورکوم چې ستاسو بارود به ختم شي خو زمونږ سینې نه ختمیږي د دې دومره ځانمرګې برید نه بعد هم چې کوم دی نو نوید خان حوصله پست نه ده تاسو زمونږ حوصله نه شئ مړه کولی او یقین وکړئ چې دا وردی دا وردی د دې کفن دی ګوري که تاسو وایئ چې ګنې موږ ته به کفنونه ختم شي نو موږ سره الحمدلله نه کفن ختمیږي نه زموږ سینې ختمیږي نه زموږ سرونه ختمیږي نه زموږ حوصلې ختمیږي د مرګ په کټ کې پروت دغه نوید خان د دې حوصله تاسو ولیده نو یقین چې ستاسو حوصلې او ستاسو بارود به ختم شي خو زموږ سینې نه ختمیږي په دغه هیله به ستاسو نه اجازت غواړم چې یقین وکړئ چې زمونږ معاشره کې مونږ لاشونه خوچتو خو مونږ سوال نه اوچتو کم اعلی چارواکي دي کم ادارې دي هغې د دې کره کتنه وکړي چې دا کوم ځای نه راځي او چېرته ځي او لاشونه چې اوچتېږي دا په پوره خیبر پختونخوا خوا کې خورېږي نو د دې تحقیقات ولې نه کیږي د دې ذمهوار څوک دی دا بارود کوم ځای جوړېږي او بیا چې کوم قاتل دی هغه ته پته نه لګي چې زه زه ولې وژنم او چې کوم مقتول دی هغه ته هم دا پته نه لګي چې زه په څه باندې مړ کېږم نو کم سے کم که زما په مرۍ باندې ته چاړی کېدې نو بالکل کېده زما په تندي که ته دغه توره شپېلۍ کېدې نو بالکل کېده خو ما ته ووایه چې په دې وژنم دا د تور ګناه دا د سپین ګناه ده بیا بالکل ما ته دا شهادت دغه قتل دغه ما ته قبول او منظور دی نوید خان چې کوم دی نو هغه بیمار دی ډېر یې نه تنګوم ډاکټرانو ورته ډېر اجازت نه دی ورکړې خو یقین کوئ چې زمونږ د میډیا خپل یو کردار دی که دا مونږ ادا نه کړو نو په مونږ باندې ګوته اوچتېږي یو جهان مننه په لوی الله مو سپارم الله کور مو ودان ستاسو حوصلې ته سلام کوم جزاک الله جی صاحب حکیم وایم او الله دې دې بچی مور ته او بچو ته سلامت الله دې تاسو له نورو همت درکړي جزاک الله دا خبره ډېر بار بار انشاءالله تاکه جی ٹھیک شو جی انشاءالله مونږ خپل کردار ادا کړو تاسو مخکې